السلام علیکم د شانګلا ټیک یوټیوب چینل ته طرف نه ټولو ملګرو ته السلام علیکم ملګرو دا یو چارت مو جوړ کړی دی او په دې چارت کې دا تاسو وګورئ په لاولني کالم کې لاول خو ټول نه مخکې تاسو ته ما په تېره ویډیو کې ما د دې تعارف کړی و چې کالمز او روز د دې څه پهچان دی کوم چې دا په دې ټاپ باندې دا لیکلي ده ا نه والا او تر مخکې زیډه پورې زیډ نه بعد بیا صحیح شو زیډ نه بعد مطلب دا چې بیا زیډ ا وغیره داسې بیا زیډ بی زیډ سی دا په دې کې بیا بدل شي بیا صحیح شو دا او دغه شانتي دا روز 1 2 3 4 5 6 تر ډېر دغه پورې په 1000 پورې 10000 لاکس وغیره مخکې دا روز چې دی دا داس کنټینیو څو موږ کته لاندې ځو لکه خطه ګزیږو لکه دا عمر زیاتېږي مونږ ته لکه صحیح شو نو دا د کالم پهچان شو دا روز دې ته ویل کېږي د دې سر نه دسي دا روز حسابېږي او کالم د دې سر نه دسي دا حسابېږي لکه اوس په دې ا کالم کې دا سریال نمبر دی د سریال نمبر کې ګوره دا زموږ سره څه کسان دي هغه دغه انټري کوسي د دې ته انټري شو صحیح شو دا د نمونه دي لکه دا ته کسان دي موږ سره او دا د ایگزامینیشن لکه پیپر چې کوم مارکس دی هغه دي ټیک شو فرضي دي دا پکې دا ما چونکې دا ویډیو چې دا په لګو دی ګوندې او چې ما دا چارت د ډول نه تیار کړی وکړ صحیح شو دا موږ سره د سبجیکټ دی لکه انګلیش میث سوشل سټډي د اسلامیات دی بایولوژي ده کیمستري ده او اردو ده صحیح شو دا و سبجیکټ موږ سلیکټ کړل اوس دلته کې موږ اصل کې مین کار چې کوم روان دی دا خو څه مثلا دا څوک جوړول شي او فګر پکې فټ کوي شي لکه صحیح شو خو مین مسله راځي د فارمولاز په اړه کې لکه فارمولې چې کله موږ په دې کې دا غیر انټری کو نو دا هغه په اړه کې لکه مثلا راځي نو اوس نن موږ دا ځکه چې فارمولې موږ څنګه جوړو لکه ګوره فارموله د څه ده فارمولې فایده ده چې داسې خو موږ دلته په کیلکولیټر په مدد سره دلته به دا ټوټل دلته به ټوټل بولو یو فګر به ټایپ خو فارمولې فایده دا وي چې کله دا 96 چې دا فرض کومه په میسټیک سره په غلطۍ سره دا ما درې انټری کړې ده دا څه بدلوم لکه 96 نه 36 دی لکه نو چې دا شانتي بیا دلته کې دا کوم چې ټوټل چې دی ټول ریکارډ ما بیا اتوماتیکلی صحیح لکه د بار بار چینجز کوله خو دا یو ځکه ما چینج کو صحیح دا ما چینج کو دا فګر دلته اتوماتیکلی هغه ټوټل چې سم چې کوم دی ایوریج رینک وغیرہ یا ګریډ دا ټول په خپل چینج شي لکه فارمولې طریقه څه ده لاول ټول نمخ کې دا ټوټل فارمولا حسابي کې سم فارمولا صحیح ده سم فارمولا طریقه دا ده چې کوم دا کرسر چې کوم دی ګوره دا د موس کرسر دی دا د ایکسل د سافټویر چې کوم د خپل کرسر دی دا کرسر به موږ راو دي ته دي کې به موږ دا سې کلیک کوو صحیح شو ځکه د ټوټل سم ته په دې ځای پکار دی په دې سیل کې پکار دی صحیح شو دا یو خانه چې کوم دا د سیل ویلي صحیح شو په دې سیل کې موږ دا کرسر کې اوس لاولنۍ طریقه خدا دا که دلته موږ دا ګوره دا بر دا د ای د نشان چې اټو سم چو طریقې دی په دې باندې سمپل موږ کلیک کوو صحیح شو اوس دا وګورئ د دې وو سبجیکټ او د سلیکشن واغستو خو مثلا دا دلته کې دا کوم چې پیپر مارک چې کوم 100 موږ ورکړي دای په کوم ځای سره کوو نو دې طریقه سره چې موږ د موس کرسر راو دلته به کلیک کوو صحیح شو دلته کلیک کوو اوس شپ بټن به کتونی سو او د رائټ سایډ چې کوم ایرو کی دا هغه په مدد سره به د سی سلیکشن واخلو د دې ځای پورې بس اردو پورې بیا به انټر کوو یو طریقه خدا شوه صحیح شو دا سم شو دویمه طریقه څه ده دا ځان ډیلیټ کوم اوس چې زه بر دلته اوس ماته نخ کاری اوس فرض کړه اټو سم نخ کاری ماته پته نه نو زه به سو کوم دا ایکول نشان به زه صحیح شو او اس یو ام بولی کوم سم بیا به بریکټ سٹارټ کوم سمال بریکټ صحیح شو هغه نه بعد به زه بیا دلته ما دلته کلیک کو شپ بټن سره د لیفت سایډ چې کوم ایرو کې دا غنه سلیکشن واخلم انټر ووهم صحیح شو دوباره وګورئ از ایکوال ټو اس یو ام bracket start selection से دا ما دلته کلیک کو د شپ او د ایرو کې په مدد سره ما سلیکټ کو انټر ووهم دا درې سم راغی ټوټل لکه راووتلته نو اوس د دې اسانه طریقه دا راځلته دا کومه په کوم سیل چې دا وځه کاپی کوم هم ته راشم ګوره دا کاپی ده چې دا کاپی کوم دلته زه بدل کوم صحیح شو اوس دا ګوره
فونټ سلیکشن ما واغستو دلته به بیا راشم پیس سره ټیک شو. ها که دا ماته مخامخ نه وي بیا درې څه طریقه کار دی ګوره دوباره وګورئ دا مخامخ نه وي ماته صحیح شو بیا به څه وکړم دا به کنټرول سی سره راشم ټیک شو دلته به کنټرول سی به زه وواهم بیا به دا سلیکشن به د دې واخلم بیا دا پیس چې لیکلی دلته خو دا نه وي رښتیا نو کنټرول سی دا سلیکشن ما واغستو ګوره دا مې کنټرول سی کړه کاپي مې کړه کنټرول سی دلته مې سلیکشن بدل واغستو صحیح شو کنټرول وی ګوره په خپله دا پیس شو ټیک شو دا ټوټل دا دی اوس دلته ایوریج دی ایوریج فارموله دا ده دوه طریقو باندې ایوریج موږ راوښکلی شو ګوره ایوریج چې راوځي هغه په ټوټل چې موږ سره کوم چې ټوټل موږ راغلی دا زموږ ټوټل راغلی صحیح ده دا ټوټل به په دې 7 باندې موږ تقسیموو دا 7 چې کوم دي صحیح ده اووه سبجیکټ دي لکه نو ټوټل چې دی ایکول دا ټوټل دی زموږ دا د ډیوایډ نشان دا دی ټیک شو اوس دا سبجیکټ دلته کې شمار کړئ 1 2 3 4 5 6 7 اووه سبجیکټ دي دا 86.29 دا د دې ایوریج راغی یوه طریقه شوه دویمه طریقه is equal to subtotal sub subtotal subtotal دا ولیکئ سمال بریکټ په دې دلته ورکړئ چې څنګه سمال بریکټ موږ ورکړو دلته هم ته یو وړوکی ونې وینډو بله کولی شي سمال بریکټ پر دا وینډو کولی شي دې کې دا ګوره ایوریج کاونټ میکس او مختلف دي لکه اوس موږ په دې کې ګورو دا زموږ د ایوریج فارموله ده نو ایوریج په دې کې په 1 ګوره دا په 1 نمبر اوس ګوره که دلته کې ډایرکټ موږ 1 هم دلته کې ټایپ کړو بیا هم یو خبره ده خو که دلته نه کوو بیا به موږ ډبل کلیک کوو لکه او چې د کیبورډ نه ټایپ کوو بیا به صرف موږ سنګل کلیک او هغې نه دلته به بیا موږ سیمی کولن ورکړو سیمی کولن دا ډاټ او کامه چې کومه ده بیا به راشو دا د دې سلیکشن به واخلو ګوره 7 سبجیکټ دي صحیح شو او بیا به سمپلی انټر 86.29 دوباره وګورئ is equal to subtotal small bracket و سلیکشن اغسته غواړي دا ماوس کرسر ما راوستو دلته مې کلیک کو شپ بټن مې پریس کو ایرو کی په مدد سره زه مخکې لاړم او انټر سوري ها دلته مې یو هیر کړی دی سو 1 او سیمی کولن بیا انټر دا شو ده اوس د دې بیا بار بار ټکو ضرورت نشته دلته دا کاپی کړئ او کنټرول وی په مدد سره پیسټ کړئ ټول دا اوس دغه شان دی رینک ده اوس د رینک فارموله څه ده رینک فارموله دا دم ځین کې ساتي رینک فارموله دا ده د ټول مخکې موږ رینک از ایکوال ټو رینک RANK رینک بیا به سمال بریکټ سٹارټ کو هغه نه بعد اوس دا وګورو چې زموږ ټوټل په کوم کالم کې دی صحیح ده ګوره دا 604 په کوم کالم کوم دی د کې کالم دی او رو کومه ده رو د 9 نو دلته به موږ سمپل لیکو کې 9 ټیک شو بیا به سیمی کولن ډالر نشان به ورکو دا ډالر نشان دی صحیح شو دلته به کې بیا به ډالر نشان واپسې 9 اوکې بیا به کولن سیمی کولن نو کولن ډاټ صحیح شو دا به ورکو اوس به ډالر نشان ورکو دا ګوره ډالر دلته به کې کولم او دا ګوره د دې ځای نه وخت دا اخري دا کوم رو ده 16 کې 16 د دې کولم مطلب دا دی چې د کې 9 د دې ځای نه واخله او تر دې ځای پورې دا ټول په دې کې راغله صحیح شو ډالر کې بیا ډالر 16 ټیک شو او بریکټ کلوز انټر اوس دا ګوره اوس دلته دا راوالی او پیسټ کړئ وی ټیک شو دوباره که کتل غواړئ دوباره وګورئ څنګه is equal to rank bracket start k 9 semicolon k9 semicolon dollar nishان
के बया डॉलर निशान 9 बया कोलन बया डॉलर निशान के बया डॉलर 16 और ब्रैकेट क्लोज دا تاسو کته صحیح شو K9 او دلته انټر دا د فارمولا دا د رینک فارمولا ده اوس په سیده ګریډ فارمولا ته وګورئ ګریډ فارمولا مطلب دا دی چې موږ دا اتوماتیک دا پته ولګي چې کوم الګ په A1 پوزیشن دا کوم یو په A پوزیشن دا کوم B C وغیرہ وغیرہ صحیح شو دا هغه لپاره موږ ځنه په دوه طریقو باندې باندې کور دا یو په ټوټل باندې جوړیږي دا یو دا ایوریج کوم ایوریج دی په دې باندې ډول باندې جوړیږي لکه خو صرف اوله او به دا غلطه دا هغه ورته لکه او ما هغه کارم ولا هغه روح ولا ورکو لکه دا ټول مخکې خو زه دا لک دې خو تر اولم چې به دا فارمولا ورکوم چې هغه تاسو مثلا نه اوس دا وګورئ زمونږ د ایوریج د ال کولم کې دی او 9 رو کې دی صحیح شو ګریډ به شروع کوو एक निशान बोको एफ ٹھیک شو دلته به ورکو سمارټ اف دا سده ال او 9 ال9 ال9 صحیح شو دا greater than is equal to او دا 86 پوینټ هغه دی کنه اوس سفر 90 نه چا نمبر زیات دی is equal to 90 نه چا نمبر زیات 90% زیات ته پرسنټ شان به نه ورکول کا خو صرف 90 به اډ کول کا دا غنټری وکړو 90 بیا سیمی کولن ډبل کوما یا انورټډ کوما A1 grade صحیح شو انورټډ کوما کلوز سیمی کولن F بیا بریکټ سٹارټ دا بریکټ بټول سٹارټ روانه اخره کې بټول په یوزیک کلوز کوله صحیح شو F L 9 همدغه د یو سیل حواله به ورکو دي ځکه بیا موږ د کاپی پیس کوو نو دی وجنه دلته موږ د جدا جدا دغه به نه کوو چې دا د دې حواله به نه ورکو دا یو په اتوماتیکلی به بدلیږي دا صحیح شو L9 به موږ ټارګټ کوو لکه دا زموږ بیسیک زموږ دا دی L9 greater than 1980 greater than is equal to 80 semicolon inverted comma A grade close semicolon F bracket start L9 greater than is equal to 70 okay semicolon B grade semicolon F bracket start L9 60 is equal to 60 semicolon inverted comma C grade semicolon F bracket start L9 greater than 50 is equal to 50 semicolon inverted D grade inverted semicolon F bracket start L9 greater than is equal to 40 semicolon inverted E grade okay semicolon yeah F bracket start
in 9 greater than $33. Column inverted if grade okay semicolon if आखिरी दे L9 less than دي كبس उल्टा شو so it should less than is equal to 33 colon inverted fail उस कम चीज़ تنتس نكمي عارفين وزا دلتا كده أنا وش ماركة एक ब्रिगेड 2 3 4 5 6 7 8 आता स्टार्ट ब्रिगेड दी आता वाला बस बंद हो 1 2 3 4 5 6 7 8 आता वाला उसदा क्लोज एंटर करें उसके बाद ए ग्रेड शो सही शो उनका से द कॉपी पेस्ट करें और मागा तरीका तो सही में खोलवा ना गोरा पकड़ा दी da was tadi feza sarfa feza da ufa chus faraska dalta da 38 das 38 ne 88 nus gor da edel da entry kom da 88 us di grata da su gora 88 gora fara da a1 grade da c grade da b de da was shiddati us da yo chedi us da mistake कर ले पता है कि entry के da का dalta के da us faraska 95 था टिक शो دا ګریډ به خپل بدلیږي لکه 95 دلته داسې 88 ټیک شو 88 شو دلته کې دا 56 دی دا په زیاتون په خپل دا سی نه په خپل دا بی ته براشي دا 96 شو دا اوس وګوره دا 34 دی دا 94 اوس ګوره دا 94 زه څنګه انټر پریس کوم د ګریډ ته ګورئ دا ګریډ ته صحیح شو نو فارموله څه فائدہ شو چې فارموله کم ځای کې مونږ وګورو ټوټل دلته کې زموږ دا فګر کې فرق کړي کې زموږ کریکشن راشي څه چینجز راشي موږ به دې کو د فارموله هم ته اتوماتیک لا هغه رزلټ راکړي د فارموله دا فارموله دا څلور فارموله به تاسو ټول ټوټل ایوریج رانک او د کریډ فارموله چې کوم دا اف سره چې کوم دیږي دا دغه فارموله شو نو په دې تاسو کار وکړئ ان شاء الله دا به تاسو ډېر هیلپفل وي the semicolon comma colon inverted comma multiply divide دې د نشان سمبول دي راځي اوس ګوره دا comma دا نشان دی semicolon دا نشان دی colon دا دی inverted comma دا دی دا د multiply د star چې star دا د multiply نشان دی سره divide تقسیم دا د minus او دا د plus دا نشان تاسو او پیژنئ چې تاسو بیا په فارمولو ورکولو ټایم کې تاسو څه غلطي نه کیږي لکه نو سیمی کالن او کالن کې دا فرق دی لکه کالن دا وي او سیمی کالن دا وي نو دا ځان سره لږ نوٹ کړئ چې فارمولو کې تاسو نه غلطي نشي نو د نن ورځې کار هم دا ویډیو چې کومه ده د سر ته ورسېده ان شاء الله ملاقات به کېږي په راتلونکي ویډیو کې هغه پورې الله حافظ او که چینل تاسو خوښ شي د کار وي نو برای مهرباني سبسکرایب وکړئ او لایک او د کوم چې بل دغه بټن ده هغه وسره پریس کړئ ډیره مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته